اوچتو اخلاق خواوندی نو زه د زینب رضی الله عنها په هغه سیرت باندې مختصر د هغې وضاحت کوم. عزتمند ورونو، زینب رضی الله عنها د نبی صلی الله علیه وسلم لور، نبی صلی الله علیه وسلم ابوالعاص ته هغه په نکاح کې، نبی صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې مشرف شي، د نبی صلی الله علیه وسلم لور هغه ایمان راوړي، خو لیکن د هغې هغه خاوند چې وي هغه ایمان نه راوړي، مکه شانتې په هغه کفر باندې هغه پاتې وي. بیا نبی صلی الله علیه وسلم هجرت وکړي مکې نه مدینې ته لاړ شي، د نبی صلی الله علیه وسلم ټول لوڼې د نبی صلی الله علیه وسلم سره هجرت وکړي، خو لیکن زینب هغه په مکه کې پاتې وي، ځکه چې د هغې خاوند کافر وي نو هغه د خپل خاوند سره په مکه کې پاتې وي زینب رضی الله عنها. بیا د غزې بدر په وخت کې دا ابوالعاص د نبی صلی الله علیه وسلم د لور خاوند، دا د مشرکینو په صف کې وته وي د نبی صلی الله علیه وسلم په مقابله کې. الله رب العزت مشرکینو ته شکست ورکي او ډیر په هغوی کې مردار شي او ډیر په هغوی کې قیدیان شي. په هغه قیدیانو کې عزتمند ورونو ابوالعاص د زینب رضی الله عنها خاوند، د نبی صلی الله علیه وسلم د لور خاوند، هغه په هغه قیدیانو کې وي. نبی صلی الله علیه وسلم د قیدیانو ته امر وکړي چې تاسو د خپل آزادۍ په مقابله کې فدیه ورکړئ، مال ورکړئ، تاسو آزاد یې. نو هر یو قیدی چې دی هغه مال راوړي، نو د ابوالعاص په فدیه کې د هغې د آزادولو دپاره زینب رضی الله عنها سه مال ولیږي. په هغه مال کې د زینب رضی الله عنها امیل هم وي، غاړه کوي هغه هم وي. نو نبی صلی الله علیه وسلم نظر په هغه امیل باندې ولګیږي، نو د نبی صلی الله علیه وسلم په زړه کې ډیر زیات رحم راشي. نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه د خدیجې رضی الله عنها هغه ورځې رایاد شي، هغه سوچ کې راشي، د هغې هغه وفای رایاد شي، هغه دا ورته یاد شي چې یاره خدیجې رضی الله عنها څومره سختې ورځې د نبی صلی الله علیه وسلم سره تیرې کړي، او هغه ورځ ورته رایاد شي چې کله خدیجې رضی الله عنها دغه امیل د واده په ورځ باندې خپل لور ته زینب رضی الله عنها ته په غاړه اچولی و، هغه ورځې ورته رایاد شي، نبی صلی الله علیه وسلم په زړه کې ډیر زیات رحم راشي. نو صحابو ته ووایي، صحابو ته وفرمایي نبی صلی الله علیه وسلم چې زما صحابو، آیا تاسو ماته اجازت راکوئ چې زه د دې سړي مال دې ته واپس ورکم او دا سړی آزاد هم کم؟ نو صحابه وفرمایي چې یا رسول الله، زموږ طرف نه اجازت دی. نو نبی صلی الله علیه وسلم هغې ته هغه خپل مال هم واپس ورکي، او ابوالعاص هغه د زینب رضی الله عنها خاوند هغه آزاد کی. خو لیکن یو شرط پیو لګي، هغه شرط دا وي چې نبی صلی الله علیه وسلم ابوالعاص ته دا ووایي، که ته چېرته مکې ته لاړې نو ته به زما لور پرېږدي چې هغه راشي او مدینې ته راشي او هجرت وکړي. نو ابوالعاص ورسره دا شرط ومنلو. نو نبی د ابوالعاص چې کله مکې ته لاړو، نو زینب رضی الله عنها ته یې وویل چې زه ته خپل ځان تیار کړه، مدینې ته هجرت وکړه. نو کله چې هجرت کوئ عزتمند ورونو، زینب رضی الله عنها مخې ته د قریش راووته او دا یې نه پرېښوده چې هغه هجرت وکړي. خو لیکن عزتمند ورونو، هغه وخت خلکو کې څه نا څه سړیتوب انسانیت په هغه خلکو کې و، نو زنانو ته به چا نقصان نه رسوه، څه بدې ردې به یې نه ویل ورته، څه سپکاوی به یې نه کوه. خو لیکن په دې کې یو سرکشه انسان و، بدتمیزه انسان، حبار بن الاسود د هغې نوم و، هغه راولګېدو او د نبی صلی الله علیه وسلم دا لورې په نیزې سره ویروله، او د نبی صلی الله علیه وسلم دا لور اوښې د پاسه ناسته و، د هغې نه ښکته راوغورځېږي. کله چې هغه راوغورځېږي، نو زینب رضی الله عنها هغه حامله وي، او د هغې هغه حمل چې دی وغورځېږي، سقط وکړي، او زینب رضی الله عنها هغه مریضه شي، بیماره شي، او واپس مکې ته راشي. او کله چې زینب رضی الله عنها ښه شي، د هغې نه وروسته بیا هغه هجرت وکړي او خپل پلار نبی صلی الله علیه وسلم خواته ورشي. خو لیکن عزتمند ورونو، دغه زینب رضی الله عنها همیشه په دې تمنا کې وي چې کله به د هغې خاوند ایمان راوړي، او د هغې هغه کور به کله بیا دوباره به چې دی کله هغه آبادیږي. په دې کې عزتمند ورونو، یو قافله د شام نه را روانه وي، او د هغه قافلې دغه قافله د مشرکینو وي، د قریشو وي، د مکې د خلکو، او د دې قافلې مشر ابوالعاص وي، د زینب رضی الله عنها خاوند. نو دغه قافله د مسلمانانو لاس ته ورشي، خو لیکن د ابوالعاص هغې لاس نه وځي، هغه چې دی وتښتي، خو لیکن دا قافله مسلمانانو لاس ته ورشي او مدینې ته یې راوړي.
او دا ابو العاص په زید دی چې مکی ته وتختی هغه مکی ته نزی راضی مدینه ته راشي او دا زینب رضی الله عنها هغه کور ته داخل شي او زینب رضی الله عنها ته وایي چې ما زه په تا باندې پناه نیسم ما ته پناه راکا زینب رضی الله عنها هغې ته پناه ورکي او د سحر د مانځه وخت وي نبی صلی الله علیه وسلم صحابو ته جمع ورکوي په دې کې د کړکۍ نه زینب رضی الله عنها آواز وکړي چې ما ابو العاص ته پناه ورکړې ده تاسو هم چې دې پناه ورکوي نبی صلی الله علیه وسلم چې سلام وګرځو صحابو ته وی فرمایل چې زما صحابو ما چې کوم آواز واورېدو هغه آواز تاسو اورېدلی دی نو ټولو صحابو وفرمایل چې او یا رسول الله مونږ ټولو هغه آواز اورېدلی دی نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ای زما صحابو زه هم د دې نه نومه خبر زه چې دی دا ما چې کله د آواز اورېدو نو زه خبر شوم یعنی خپله صفایي کوله چې ما د خپل لور سره چېرته اتفاق په دې خبره نه دی کړی او زه د ابو العاص د راتګ نه ګورې زم نه یمه خبر بیا عزتمندو ورونو ابو العاص ته چې دی پناه ورکړی شي او د زینب رضی الله عنها په سفارش باندې هغې ته هغه قافله ټوله واپس وګرځولی شي او ابو العاص هغه قافلې سره لاړ شي مکې ته او د مکې خلکو ته ټولو ته خپل خپل هغه سامان وسپاري او بیرته د مکې نه راشي مدینې ته او په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړي او دغه کور هغه چې دی بیرته آباد شي خو لیکن عزتمندو ورونو دا خوشحالي څه ډېر وخت نه وي تیر شوی چې بیرته دا غم را تازه شي هغه زینب رضی الله عنها هغه مرض چې کوم هغه د اوښې نه غورځېدلی وه د حبار ابن الاسود په نوم باندې هغه مرض ورته را تازه شي او څه لږ ورځې بعد زینب رضی الله عنها د دې مرض په سبب باندې هغه شهادت ته ورسېږي او د دې دنیا نه سترګې پټې کړي او نبی صلی الله علیه وسلم ته هغه غم چې دی بیرته را تازه شي هم دغه حبار ابن الاسود چې د نبی صلی الله علیه وسلم د لور قاتل دی یو وخت نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي او نبی صلی الله علیه وسلم یې معاف کوي نو عزیزان ورونو زمونږ نبی محمد صلی الله علیه وسلم ډېر د عظیمو اخلاقو خاوند و.